کله ترکی نه بیا وړیدون هلته بلغاریا ورته وی دوه لارې دی، یو د اوبو لاره ده یو وچې لاره ده. نو نن سبا خو نور هم مشکلات شوي دي، ځکه چې مخکې صرف بلغاریا سخته وه، دغه یو ملک به خلکو به وال ټکول کوي او نه شوړي. نن سبا چې دی 12-13 ګیمونه هلکانو وي او نه شوړي دي. خلک دغه منی کنه ستاسو ویډیوګانې منی؟ خلکو ته چې ویډیو جوړه کی کنه اوس مم دي دا خبره، خلکو ته چې ویډیو جوړه کی اپلوډ ہے کین تقریبا 2-3 منټه بعد به کې خلک کمنټ کی سو کی جن نه بیجنی دا نمبر را کی را لا غاریه کی چې دی مونږ یو دوه کس پری خو په ځنګل کې اغت لین شو ډیر زیات پهلوانانو، نو بس هغه جنټانو مل ته پری خو دل دا باندې ورته کړو تاسو پسې گاډی راځي او تاسو با گاډی کې اوسئ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زی محمد الزیر می ستم چ خبر ٹک ٹاک بے گرانو ملگرو دا وقت زما سرا ترسنگ چ کم دی ډیر محترم عمران صاحب چ کم دی ترسنگ موجود دی زب داغی سر خبر تر کوما. عمران بھائی بتاسو ہمیشہ دا پارا دا یوٹیوب دا فیس بک دلاری دا عظمت خان پتا کا چینل باندې کتلی وی چر دی پ اڈلی کی جون کی لگیا دی او دا محل دی پا پاکستان کی دی نو ما غختو چر د سر ز ملاقات کوم د دین ز د اڈلی حوالے سرا یا چ کم خلق پ ان لیگل طریقو باندې دغه ملکونو ته ځي هغې ته څه ستونزې څه مشکلات چې کوم دی په لار باندې راځي. عمران بھائی هم په ان لیگل طریقه باندې تللی وو په 2014 کې، ده ته په هغه ټایم کې څه مشکلات وو، دا وخت چې کوم 2022 دی په دې کې یعنی په دې دومره وخت کې څه مشکلات نور تر مخه څومره دوی ته راغلي دي او دوی څه ولیدل زه به دې سره مختصر خبره ترې کول غواړم. عمران بھائی ډیره زیاته مننه، خوشحاله شي چې وخت مو راکو. څنګه چلی خی جی؟ الله خیر دی، خوشحاله اوسې. الله مې عزت او کتاب سره علی بس موږ ستاسو ډیر شکر گزار یو تاسو دل ته راغلي. دا تو عمران بھائی چې موږ خو همیشه د پر ویډیوز ګورو، یقینا چې په اټلی کې ستاسو په مخ باندې همیشه د پر خنداوي مسافری وی خوای کې تاسو په مخ باندې خندا یعنی بل لوم خندا ورکوي. دا ویل غواړم چې ولاګینګ ته چې کم دی ویډیو د سمره وخت تاسو کوي لګیای یاره زمونږ او تقریبا زه چې عظمت دي سره یو ځای شوم نو دغه دوه کال کیږي چې مونږ ویډیو غان جوړو. او واو، او دا غي نمخ کې مغوې س لګ ډېر ټیم کړي وي. او زما ور سره دوه کال وشې. خایمن بھائی بل زما مهم خبر چې کم دی خلکو ته پیغام دغه ورکول دي چې را اټلی تا یا د بهر ملکونو ته سوځي یورپ کنټریز ته کنه هغه په ان لیگل طریقه باندې زی سویل غواړي سمولې دل پخپل سترګو یار مون خپل لکه زه خپل 2014 کې په لیگل طریقه باندې تلیما او لکه مشکلات پکې ډیر زیات دي. نن سبا لکه دی هغه وخت کې ډیر زیات وو، نو نن سبا خو لکه دا هغه په ډبل باندې دي. نو دا غي نه خدا په لیگل طریقه باندې انسان لاړ شو نو هغه ډیر خدا، خو ان لیگل طریقو کې دی چې لکه سپکې سزینو کې خلک کچاک بران چې دی هغه په غلو باندې د خرڅ کې بیا دی وخی ټکی او پیسې درنه غواړي او چې دا ته پیاده زی په لار کې چې لکه اوس دی زی نه زی ایران ته، د ایران په بارډر باندې در باندې ډزی وشي یا د ترکی په بارډر باندې در باندې ډزی وشي لکه ډیره سختی. مخکې خو لکه 2014 کې زه تلیم نو مونږ خپله لکه د ایران نه مونږ وړي دومره مشکلات را درانله. او کله ترکی نه بیا وړیدون هلته بلغاریا ورته وی دوه لارې دی، یو د اوبو لاره ده یو وچې لاره ده. څوک په بلغاریا باندې ځي هغه د وچې لاره ده، تش ځنګل دی هغې کې چې تاسو دروازې روان یې نو داسې توره شپه یې پکې لکه داسې ځنګل دی. او یو چې دی د اوبو لاره ده نو هغې باندې یونان ته خلک داسې وړي. تاسو به خپلې ویډیوګانې کدي سوشل میډیا باندې دا لانچونه پکې وړي او ماشومان او دا ټول دغه دا چې دی د یونان لاره ده. نو نن سبا خو نور هم مشکلات شوي دي، ځکه چې مخکې صرف بلغاریا سخته وه، دغه یو ملک به خلکو به وال ټکول کوي او نه شوړی دیتي. نن سبا هر یو ملک دغسې شوی دی، که بوسنیا ده که سلوانیا ده که هنګری ده که هر یو ملک ته وړي. سربیا خلکو آتا ته نه نه میاشتې وشو هلته څوک په ځنګل کې اوسي، څوک یو ځای کې څوک بل ځای کې. ولکه سختې د وجه چې کم نه شي وړي دی نه شي دولس لکه مخکې به خلکو چې ډیر به سخته به شوه نو په دویم دریم ګیم کې به وړېدل. نن سبا چې دی 12-13 ګیمونه هلکانو وي او نه شي وړېدی. تیر ورځو کې یو هلک راغلو تقریبا یاره یو نه دوه درې هلکان راغلو، خو یو داسې وو چې د مردانو زمونږ خپله پېژنګلو. هغه ته مې سی صاحب دی هغه وی چې یاره د بوسنیا نه ما 12 ګنټې پیاده مزل وکړو نو زه چې دی اټلی ته راوړېدم. او هغه هم په دیارلسم ګیم کې، دیارلسم ګیم کې. نو مونږ خپل هم ویډیوګانې ډېرې خلکو ته جوړې کړې دي، تاسو به خپل هم کتلي. اوس خلک دغه منی کنه ستاسو ویډیوګانې منی؟ خلک
خلکو ته چې ویډیو جوړه کی کنه اوس میم دي دا خبره چې خلکو ته چې ویډیو جوړه کی اپلوډ ہے کین تقریبا 2-3 منټه بعد به کې خلک کمنټو کې سو کی جن نه بیجنی دا نمبر را کی رااله نو لکه ډیر سخت دي خو خلک نه داغه د وجه اوس مونږه غا ویډیو غانې پرې خې دي نه جوړو زګه چې هر سم ورته خل خداغه باوجود هم خلک ویره وې داسې لګیا دی او دادی د ځان نه خبرې کوي او دادا شي خلک ما خپل ستر ګو باندې دي سخت خدا سوري دي ما لی دي لکه اوسم د اسف بې یو خبر او کړ وی غالکان ما ته سم غد و یادېږي ما نه زما ذهن نه متي خود ته یادو بلغاریه کې چې دی مونږ یو دوه کس پرې خو په ځنګل کې غتلین شو ډیر زیات پهلوانانو نو بس هغې جنټانو ملته پرېښودل دا بانې ورته وکړې وي تاسو پسې ګاډی راځي او تاسو به هغه ګاډي کې اوسي نو بس بیا چې هغه هلته چې زمونږ څه ملګري وو نو ټولو ته یې وی چې یاره تاسو څه خوراک او لکه څه ستاسو د وسه کې هغه دی له ورکوي ځکه چې د دوی خوس چېرته پولیس پرې راغی وینیول ویلېږل هغه د دوی نصیب دی او که چېرته مقصد سو پیرانه خلن بس بیا د دوی خته شته دل دبیو هغه دوه کسانه ک زنګل کې پاتې هغه دوه کسان مونږ نو مل ته پاتې شول زګه چې ډیر منځي پوری مونږ غرا اخ کل ځان پسې خو هغه نشوتلې نو خته ته په پتی زګه د ما درته وی چې د زنګل چې دروازه پکې تیاری نو هغه کې بس پولیس را شو سه بس عمران بھائی اخیره کې تاسو د غړي خلک ګوري سه پیغام سه د خپل زړه احساس کم دی پښتنو سره شیر کول غواړي زه ورته دا وایم کنه لکه زمونږ نن سبا چې کم الکان دی وږي ویره یورپ سره شوق دی یورپ سره شوق دی اسخ خپل زما کې دلته خرسي او سخ خپل کورونه خرسي دکانونه پری دی لکه اوس یو زمونږ ملګر خو خسته د دکان موبایلونو دکان وغه خرس کو وغه چې دی لاړ کنه نو لکه هغه دومره سخت تیر کې تقریبا یو نیم کال بعد چې دی غوړه سي دی ټلیتا نو دا خبره ورته کول غواړم چې یاره لکه لیګل طریقې سره ته لاړ شي نو ستا به درې څلور میاشتې ټیم ونیسي کنه خو دا ده چې ته به په اسانه باندې لاړ شي دلته نه بجاز کې کینی ولته به کوشي او لکه چې ته ان لیګل ځې کنه نو ستا چې څومره خرچه کیږي هغې نه کمه چې دی ستا په لیګل طریقې باندې کیږي ما ته اوس پته نشته خو لکه عظمت خان راته ویلي چې یاره لیګل پراس باندې لکه ته شنګن ویزه چې کم اخلي ویزر د چکر ویزه ورته وي نو د هغې زما په خیال جوړ 25,000 روپے پیستے کو 20,000 روپے پیستے داغے او نور چې کم تر ټیکټ اخلي او ستا چې کمل ته هوټل کې بوکینګ یې دغه خرچه بستا کی خداغه د پاره دا ضروری چې ته لکه ستا په پاسپورت باندې د نور ملکونو ویزټ لګیدلی تا نور دوه درې ملکونو ته ویزټ کړی ستا د بینک سټیټمنټ وی او ته کم ملک ته روانې داغه باره کې تاسو سره معلومات دي لکه چې استاد وی ته هغه ملک ته ځي هغه باره کې تاسو سره معلومات شته ته ورته یاره ما سره خو سم نشته تاسو سوی ته پیخو ته تاسو یو سړی وی چې ته ځي پاکستان ته زم نو پاکستان کې کم خو ازي خو پاکستان ته ځم پاکستان خو غټ پاکستان دی کنه ته به کم ځای ته چکر زینه ورته ته یادې چې زه دی دی زیته به زما نو هغه بیا مطمئن شو چې ستا په پاسپورت باندې ویزی وی نو هغه بیا نورم لکه مطمئن شي ځکه چې لکه ستا په پاس هغه ته پته دا کس تلې دی واپس مراغلې دی نو دې د وجه هغه تاسو سره ډیر هیلپ کوي چې لکه تزه په لیګل طریقې باندې بس یو ته پوسکول غواړم چې دا بهر ملکونو کې یورپ سایت باندې دا پیسې راوريږي چې خلک دغه ډغ تړي زور کوي کسه چلی دلته یاره راوريږي نو خو بس سینو مې دی لکه دومره پکې سنشته دی او لکه کاغه دوبه ته لاړ شي که سعودي ته لاړ شي که یورپ ته لاړ شي او ټول دا یو دا د چې لکال ته تاته لګي ډیره په دی باندې ملایږي ته شپورز د کوره باره نو بس دا غي غسیله درته لګ ډیره ملایږي او نور خو بس سنشته اسم نشته دا حل له حل کو زین گیداری چې عظمت خان عمران خان غو مزي وکړي مزي اب تک زر و ذکر کو مزي مزي نشته دی وای شي بل دا خفګان خبر ده شړی نه بګی فون هم دلته پاکستان کې رک شو هاو یار دا رک شوی دا څه طریقه شوی ده پدې می پوي کا دا بس یو ملګری خواله تلو ما غو دکان سره م گاډي او درولو نو زما غو موبایل چې دی بلاک ودلته کار نه کو بل موبایل نه می کنه کړو ابس دی گاډی نه کو زیدم بس جوړه کې می پروت و شته را کو زیدو سره رانه پروت یو خو پوي شوی په نو مزه باران او ډیر شور واغه ټیم کې نو پوي شوی په نیم بس چا اوچت کړي دي نو د خپل مسلمانان دي اړه دې سی ویلې نه دي چیرې یا خو یا بد ما خو ور باندې 20,000 روپے نام می خو لګ خلکو ته لګ خکاری خدا دې چې لکه هغه ته سپیر پارت کې بس صرف دا موبایل خرڅې هم دې ستنې شي خرڅول ځکه هغه باندې کلوډ دی او پاسورډ دی په ناغه نه کولاویږي سامسنګ کولاویږي خو آیفون نه کولاویږي
نو بس کله باغ خلق وی سترګی دي سترګی غنا درې درې ناغه درې هغه یو یو بخرسی او سکرین باور لخرس کی بس دغه طریقې سره او زما پکې ډیر ډیټا او ډیر زما بینک کارڈ ارز بندی پوشی پرون می مزمت دیتا ہے میں بینک کارڈ میں دلتا کارم نکی اگا زما موبیل کی کمی پود آغی نا بندی نو اگا کلاول گوخت لو اگا ما کلو کڑی نو لابس اگا اس دلتا اگا ایٹی ام میم کار نکی او نو رغی که بلا ڈاکو میں سو چاڑ والتا دا آواز ہونو کچی دا موبیل دا چاری چی دا ور کو اڑی او نا که کنا بیخی نو چا دا کمنٹ راغی نو چا دا ریپلی اسمو نشول یار اللہ پہ پیدا کی مرد آمین آمین امید ہمشتر کیدیش سوکے اگوری کیدیش سوکے اگوری بالکل منہ نا عمران بھائی خوشحال اشیا دیر منہ نا